بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د مشرق ټیوی سره زیم شاه فیصل دا وخت تاسو له مهم خبر درکو چې آرمی چیف جنرال عاصم منیر د پیښور تاریخي ګرند جرګه کې شرکت کړی دی په دې موقع آرمی چیف ګرند جرګې ته د وینا په وخت ویلي دي چې د پاک فوج او نور ټولې ادارې په یو پیج دي څوک چې د ملک امن خرابوي هغوی زموږ نه نه دي ترګرو خلاف به پاک آرمی تر هغوی ختمېدو پورې جنگ جاري ساتي هغه ویل چې د یوې ترهګرې ډلې یا ګروپ سره به هیڅ قسمه مذاکرات نشی کوله کچره مذاکرات کیږي نو هغه بعد پاکستان او افغان عبوري حکومت ترمنځ کیږي هغه خپل خبرو کې دا هم ویلي دي چې د قبایلی اولس ترقی او پرمختګ لپاره کار کولای شي په دې حق لبا د حکومت سره په یو ځای د یو اتیا ارب روپو مالیت ترقیاتي منصوبې شروع کولای شي په دې موقع قبایلی مشرانو خپل خبرو کې ویلي دي چې قبایلی اولس د پاک آرمی سره اوږه په اوږه ولاړ دی په اخر کې قبایلی مشرانو د ملک ترقی او خوشحالۍ لپاره دعا هم کړې ده آرمی چیف جنرل عاصم منیر د پیښور تاریخي ګرند جرګه کې شرکت کړی په دې موقع آرمی چیف ګرند جرګې ته د وینا په وخت ویلي دي چې د پاک فوج او نورې ټولې ادارې په یو پیج دي څوک چې د ملک امن خرابوي هغه زموږ نه نه دی د ترګرو خلاف به پاک آرمی تر هغوی ختمېدو پورې جنگ جاري ساتي هغه ویل چې د یوې ترګرې ډلې یا ګروپ سره به هیڅ قسمه مذاکرات نشي کولی که چیرې مذاکرات کیږي نو هغه به د پاکستان او افغان عبوري حکومت ترمنځ کیږي هغه خپلو خبرو کې دا هم ویلي دي چې د قبایلي اولس ترقۍ او پرمختګ لپاره کار کولی شي په دې حق لبا د حکومت سره یو ځای د یو اتیا ارب روپو مالیت ترقیاتي منصوبې شروع کولی شي په دې موقع قبایلي مشرانو خپلو خبرو کې ویلي دي چې قبایلي اولس د پاک آرمی سره اوږه په اوږه ولاړ دی په اخر کې قبایلی مشرانو د ملک ترقی او خوشحالۍ لپاره دعا هم کړې ده په دې باندې نظر اخرو د بریګیډیر ریټایر سید نظیر صاحب نه سید نظیر صاحب ډیره مننه د وخت را کولو سید نظیر صاحب سبو آی آرمی چیف په دغه ګرند جرګه کې شرکت کړی دی دغه شرکت ته په کوم نظر ګورئ کوم چې د قبایلو عمایدین چې پکې شامل وو دا ډېره ضرور وه د وخت لحاظ سره او بل کوم حالات چې کوم دي خصوصا په قبایلي سیمو کې او بیا چې باجوړ کې کومه چاودنه شوې ده او د هغې په نتیجه کې چې څومره خلک شهیدان شوي دي نو دغې ته که د پښتون په نظر ګورې که د اسلام په نظر ګورې که د ګاونډي په نظر ګورې او که په هر اصولو ته ګورې نو دا ډېر زیات جرم ځته او یو داسې برید دی چې د هغې په نتیجه کې هر سړی په دې باندې پریشانه دی چې آیا موږ د چا جنګ کوو او دا جنگ چې کوم دی په چا په موږ باندې مسلط کړی دی او څوک چې دې جنګ له هوا ورکوي هغه خو نه مسلم دوست دی د انسان دپاره یا د ولس دپاره یا د پښتون دپاره یا د اسلام دپاره یا د افغانستان یا پاکستان د سوکالۍ دپاره دا چې بریدونه څه مطلب څه معنی لري البته دا ده چې آرمی چیف صاحب دې وخت کې چې کوم خطاب وکړو هغې کې ډېر زبردست نقطې هغوی راوچاتې کړې اول خبره خو دا ده چې ترهګري چې کومه ده هغه به په ټوپک په زور باندې ختمېږي او د هغې دپاره چې فوج کومې قربانانې ورکوي او ولس هغوی سره چې ولاړ دی دا زموږ د ټولو نه دوی هتیار دی دویمه خبره دا ده چې که خبرې اترې کېږي هغه به صرف امارت اسلامي چې کومه عارضي حکومت دی هغوی سره به کېږي ترهګرې ډلې سره نه کېناستل او نه خبره اتره او نه د هغوی سره د سټیټ کېناستل څه معنی لري درېیمه خبره دا ده چې په دې جنګ کې موږ اوس هم قربانیانې ورکوو او دا قربانیانې به ورکوي تر څو پورې چې د ترهګرۍ بېختنی نوم شوی او څلورمه خبره دا ده چې افغانستان ته هم دا پیغام ورکړی دی چې یاره که افغانستان سره پاکستان سهولتکاري کړې ده یا هغوی سره یې ډېرې مرستې کړې او د هغوی په سر باندې ډېر تورونه په سر باندې اخیستي دي نو د هغې په نتیجه کې دا نه دي چې د افغانستان ځمکه دی د پاکستان خلاف استعمال شي ان بدله د په قرآن کې دي چې د احسان نه سوا څه ده او بل دا مثال هم ورکړو چې پاکستان د مدینی ریاست نه پس یو بل ملک دی چې هغه په کلمه جوړ شوی دی او د پاکستان فوج نارم ایمان تقوا جهاد فی سبیل الله ده چې هغه د اسلام ناره ده او په دې کې بله ناره سیکولر یا بل څه نشته نو بیا د دوی خلاف جنګ چې څوک کوي هغه صرف هغه خلک کوي چې د هغوی نظریه نه د اسلام وي او نه د ملکونو په چوکاټ کې هغه ځای کېږي نو د دوی خلاف صرف یو څیز دی او هغه جنګ دی
او بل خبره پکې دا هم کړله چې موږ افغان خبرې اترې کوو نه صرف افغانستان امارت اسلامي ارضی حکومت سره به کوو موږ په یو سره غړې ډلې سره خبرې اترې نه کوو لکه څنګه چې وړاندې شوې دي او بل پکې دا خبره هم باور وکړو چې دی خلکو کبھی قربانیاں نہیں ورکڑی دی داغی پر نتیجہ کی دوی سر چی کمی وادی شوی دی داغی رپارا تقریبا چی اتیا بلینا روپائی با پدوی لگے دے کی گی او پا داغی کے با دوی چی کم دو ترکیتی اس کمونا دی آگا با ہم سر پرسی او دا عمل با خلو کی جاری ساتو نو دا یو قسم لا دو آرمی چیف دے طرفا قبائلو تا او داغی نا علاوہ نور پختانو تا او تیپی تا داغا پیغامو چی پاکستان دوی سر والار دے او دا کم ترګرای جنگ چې کوم دی د ټولو نزه ټول چې کوم دی هغه په پښتونخوا کې دی نو ځکه پښتونخوا کې او د قبایلی سیمو باندې ډیر زیات دی نو په غوی خلکو ته خطاب او غوی ته دغه باور ورکول او دا غوی په دغه غم کې شریکېدل او بل طرف ته د پوځ طرف ته ورته دغه تسلي ورکول چې په دې جنگ کې با پوځ دوی سره یو ځای ولاړ وي او د دې جنگ خاتمه با ان شاء الله د پاکستان او بلدا خبره کو څوک دا توقع لري چې یو سټیټ به څوک په داسې طریقه باندې پته کی یا به هغه ته ځان ته ښکته کی نو دا یو خامشېدی ده او دا به چیرې هم سرته ونه رسي. صحیح سید نذیر صاحب کو موږ وګورو نو په خیبر پښتونخوا کې ترګرۍ واقعات د تشدګردۍ یو بله لهر شروع شوې او ترګرۍ واقعات کې داسې باجوړ کې موشا پېښور کې هم پولیس فورس په نښه کېږي نو څه ګڼې د آرمی چیف د قبایلي اولس او د خیبر پښتونخوا اولس دپاره د آرمی چیف په دې ګرینډ جرګه کې شرکت څومره حوصله افزا ده؟ پیدا شوی وا او خصوصا چې کوم مرګ جوب لکېږي په هغې کې اوس عام خلکو ته ډېر زیات نقصان دی او بل دې خلکو ډېرې قربانیانې ورکړي خپل کورونه یې پرېښي دي دلته اپریشنونه تېر شوي دي دلته ترګري تېره شوې ده او شل کاله دا جنګ د دې نه زیات شو نو د دغې د وجه نه د دوی سکولونه یا د دوی تجارت یا د دلته د دوی استوګنه چې کومه وه هغې ته بیا نقصان شروع شوی دی او دا غوی آبادکاری دوباره نه ورشوي نو د دوی همت او بل ته دوی ته دا تسلي ورکول او بل دې خلکو سره جهتي اظهار کول او څلورمه خبره دا چې د حکومت خپل عزم ظاهرول چې هغوی دوی سره به لاړ دي نو په دې موقع کې د آرمی چیف د طرفه دوی سره ودرېدل او دوی ته دغه په خپلو خولې باندې دغه خطاب کول مخامخ نو دا د یو قسم ده د جهتۍ دپاره هم په کارو بل دوی د تبه تسلي چې کومه وه هغه هم په کار وه بل د دې وخت ضرورت هم و چې دې جنګ کې به نور داسې پېښې کېږي او په دې جنګ کې به چې کوم خلک پکې ککړ وي یا کوم دا کوم خلک جنګ کوي او د کوم طرفه یې کوي او موږ د هغې باره کې څه پالیسي ده دغه خلکو عوامو سره شریکول دا یو ضروري اقدام و چې د آرمی چیف د طرفه په خپله راغی او دغه جرګې ته خطاب وکړ. صحیح ډېره مننه سید نذیر صاحب مشرق ټي وي ته د وخت راکولو او تجزیې راکولو. آرمی چیف جنرل عاصم منیر د پېښور تاریخي ګرینډ جرګه کې شرکت کړی. په دې موقع آرمی چیف ګرینډ جرګې ته د وینا په وخت ویلي دي چې پاک فوج او نورې ټولې ادارې په یو پیج دي څوک چې د ملک امن خرابوي هغه زموږ نه دي ترګرو خلاف به پاک آرمی تر هغوی ختمېدو پورې جنگ جاري ساتي. هغه ویل چې د یو ترګرۍ ډلې یا ګروپ سره به هیڅ قسمه مذاکرات نشي کولی. که چېرې مذاکرات کېږي نو هغه به د پاکستان او افغان عبوري حکومت ترمنځ کېږي. هغه خپلو خبرو کې دا هم ویلي دي چې د قبایلي اولس ترقۍ او پرمختګ لپاره کار کولی شي. په دې حق به د حکومت سره په یو ځای د یو اتیا ارب روپو مالیت ترقیاتی منصوبې شروع کولی شي. په دې موقع قبایلي مشرانو خپلو خبرو کې ویلي چې قبایلي اولس د پاک آرمی سره اوږه په اوږه ولاړ دی. په اخره کې قبایلي مشرانو د ملک ترقۍ او خوشحالۍ لپاره دعا هم کړې ده.